ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم أفخر بأني مسلم شكرا يا رب شكرا يا يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا رب يا خالق الأكوان يا رب الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اولا خطوه پہ نبوی پیش کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ثانیاً منگ چنن د لغمان ولایت د عزیز خان کس طرح غلیو د قرغی ولسوالی عزیز خان کس هغه دارالتام چاغا دی عزیز خان کس علماء د طرفنا او بیا بالخصوص د مولانا رفیع الحق صاحب چی دی غم زفلو دی دی بیچارگانو بچور سر غم ده او دی هغه د پاره منګ مخکې مې وزل راغلی یا دو زل درې زل راغلی خونن بیا راغلی وو د دغه دار لیتام دی دی عمار د پاره چی دی ماجومانو د پاره دغه دار لیتام د هغو یتیمانو بچیو د پاره افغانستان خو تقریبا چې ډیر پکې یتیمان دی زیات پکې کونډي ایتمان داخل پکې ډیر دي نو یی دوی لاسنیوی کول د رسول پاک صلی الله علیه وسلم احادیث مبارک ده چې هغه د دوی لاسنیوی چې چا وکاو اوله خبره خدا ده چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم وی چې هغه کور ډیر بختور کور ده چې هغه کې یتیم وی په دې معنی چې یتیم پکې وی او دغه پالنه ساتنه دوی د هر قسمه بندوبست نو هغو خلکو باندې الله رحم کوي خو بیا د ځمکې په مخ باندې بهترین کور خدا سو خو بهترین کور مغه ده چې هغه کې یتیم وي او د کفالت څخه بندوبست څوک نه کوي یا په خارج یا په داخل کې زمنګ هغه خويندې او ورونه چي دي چې دغه د کفالت غم ورسره ده لکه زمنګ دغه محترم ورور حافظ زبیدی چې کما صدقه را لګلې ده ای دی دارالیتام د پاره نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث دا هغه وی چې چا د یتیم پالنه وکړه کفالت وکاو نو غوی خلاصه ده چې لا
لندوی په ساده الفاظو چې غیبه ما سره په جنت کې یو ځای وي، یعنی د پیغمبر او د مکان به په جنت کې یو ځای وي. دغه چا مکان چې هغه ایتیم پالنه کوي، ایتیم ساتنه کوي، د ایتیم غم ورسره وي. نو الله جل جلاله دې زمنګ دغه دارالیتام لیتام چې دا په عزیز خان کس کې قرغې ولسوالۍ د عزیز خان کس کې قرار لري، او دې تاسو ګوري چې دا چتې پاتې ده. نو څه نا څه پیسې شته خو دا کفایت نه کوي. نو باقي خبرې به له خیره سره د دې دارالیتام مدیر د کلیې چې ده مدیر هغه مولوی صاحب محترم رفیع الحق هغه به ووایو چې دې مدر دارالیتام ضرورتونه خو ډېر دي پکې، خو اهم ضرورت یې دا ده چې دا چتې پاتې ده. نو زموږ هغه ورونه او خویندې چې هغه په خارجو په داخل کې دي، زمنګ د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خیریه موسسې د لارې نه چې کومې پیسې مخکې لګېدلې دي یا اوس لګېږي، ان شاء الله دا پیسې به په هغه خپل ځای باندې، په هغه مستحقینو باندې، په هغه مرکز باندې چې هغه دارالیتام ده، مدارس دي، مساجد دي، د هغه مرکزونه دي چې د اسلام دین خپرېږي، اسلام ساتنه پکې کېږي، د قرآن عظم شان درس پکې کېږي، او بیا د ایتیمانو ځای په دوی باندې صدقه کول الله پې ډېر خوښېږي، رسول الله صلی الله علیه وسلم پې خوښېږي، خوشحالېږي په دوی باندې، او د الله د وحدانیت تسلیمي ده دی کې، او د الله جل جلاله د رسول د رسالت تسلیمي ده په دې کې. نو الله جل جلاله دې زموږ هغه ورونه او خویندې چې دغې لارې نه کومه صدقه رالېږلې ده، د ایتیم پالنې دپاره رالېږلې ده، او بیا زموږ دا محترم ورور حافظ زبیدی صاحب چې کومه صدقه رالېږلې ده، الله پاک دې ورته دنیا او آخرت ښایسته کړي، او الله دې هغه وعده چې الله ورسره کړې ده د ایتیم پالنې باندې په جنت کې د الله جل جلاله یو ښایسته او مقام او مکان ورته الله نصیب وګرځي. ومن الله توفیق. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم، صدق الله العظيم. ده عمر فاروق خيرية مؤسسة، محترم منصوبين ده غيام كاران جناب نائب خليل صاحب مولوي صاحب كم شوف ده د یتیمانو د افغانستان د مظلوم ملت په مذهبي او دنیوي امور کې همکاران دي. الله تبارک وتعالى دې دنیا او آخرت ښایسته کړي، او رب کریم دې د اخلاص په خپل دربار قبول او منظور کړي. زه به دوه خبرې وکړم، یو د خپل دارالیتام د ضرورتونو په بنا، او یو د دوستانو ذکور او ناسو خویندو ورونو د تشویق په بنا باندې چې قرآن کریم آیت کریمه چې ما ولوستو الله تبارک وتعالى په دې کې فرمایي دی امت ته، آیا تاسو خبر یاست په بار دغه شا کې چې هغه قیامت نه مني، قیامت ته نسبت د دروغ کوي؟ نو رب کریم د دې استفهام نه د دې انسانانو چې پختنه کوي د دې جواب به پخپله باندې ورکړي چې فذلک الذی یدعو الیتیم، دا انسانان قیامت نه مني چې هغه تکذیب کوي چې هغه یتیم ته ډیکا ورکړي. مفسرین حضرات په دې رابطه باندې لیکي چې دعو الیتیم یو دا چې فزیکی هغه ته حرکت ورکی، دیکه ورکی، یو ځاینه وشړي، تهدیدی کې، توهینی کې. دویم داده چې داغي حق سره یو خوري داغي په میراث کې برخې نه محرومه کی. دریم داده چې داغي حسن تربیه نه کوي. صدرم داده چې داغي کفالت نه کوي. ډېر انسانان چې زمونږ په دې معاشره کې ژوند کوي هغه په دې باندې باور لري، الله منی، دغه پیغمبر منی، باس بعد الموت منی، قیامت منی، خو الله تبارک وتعالى چې دغه آیت کریمه کې کومه مسلې ته اشاره کړې ده او ذکر کړې ده دغه نه غافل دي. دا په دې معنی ده چې انسان د یتیم د کفالت فکر نه لري، دغه د تربیه فکر نه لري، دغه د حقوقو فکر نه لري. دا الله تبارک وتعالى داسې ذکر کړې لکه گویا چې د قیامت باندې منی، اگر الله تبارک و تعالی د قیامت پر روز باندې د فقیر، د یتیم، د مسکین، د معلول پر رابطه د امت نه پختنه کوي، خصوصا آل ثروت حضرات هغه دوستان خويندې ورونه چې هغه مال لري الله تبارک و تعالی هغه ته مال ورکړي، نو الله پاک هغه نه د پختنه کوي. حدیث پاک دغه جمله راځي چې رب کریم د قیامت پر روز باندې بنده ته په محاسبه کې خبره ده کوي چې زما فلان کې بنده زه مریض وم، زه وږی وم، تا ولې مته ډوډۍ نه راکوله، زما پختنه دې نه کوله، زما تداوي. نو انسان وایي چې یاره بتن مریض کیږي، نه ته وږی کیږي، نه تږی کیږي، نه بربنډیږي. نو الله تبارک وتعالى د دغه یتیم او د فقیر او د معلول د طرفه نه خپله نمایندګي کوي، تعبیر کوي چې زه فقیر وم،
معنا دا چې زما پلانې بنده فقیر او غیتیم او به کفالت او به سرپرست او نو الله تبارک وتعالى د بختنه قیامت کې کوي نو شکل بختنه کې ځکه مونږ رب کریم فرمایي چې کوم انسان د یتیم د کفالت د غی د تربیه فکر نه لري دا د مثال لري لکه ګوې د قیامت نه منینو کله سره دا فکر وی چې قیامت شته نو به د یتیم بختنه کې حاصل دا د یتیم کفالت کې د غی تربیه وکي الله تبارک وتعالى دې ادم الغورو اغه مکه جناب مولوی صاحب ورته اشاره وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای انا وکافر الیتیم هکذا دا چې دا دوغتی او ځکړي معنی دې دوړ ترمنځ ډیر کم فاصله ده بل حایل نشته بل ګوتا بل اغه سچی دې دوړ ترمنځ حایل لا شي او د دې علماء کرام یو نقطه ده مو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کف د یتیم کفیل وای چې زما ملګری به جنت کې ځکه نبی صلی الله علیه وسلم یتیم پاتې و د خپل پلار نه هر کله چې زمونږ یو خور یو ورور صدقه کوي د یتیم په رابطه باندې د فکر کولی شي چې زه د محمد صلی الله علیه وسلم کفالت کوم د حدیث مقصد همدا ده چې دی به د نبی علیه الصلات والسلام ملګري کې نقطه پکې همدا ده چې زمونږ نبی چې الله تبارک وتعالی ورته خطاب کوي الم یجدک یتیما فآوا ایا ته مو یتیم نه موندلی تاته مو ځای درکړه اوس د یتیمانو نسبت د نبی کریم علیه الصلات والسلام د یتم سره او د هغه د یتیم والی سره ده په دې وجه باندې الله تبارک وتعالی اغا د یتیم کفالت کوونکی د نبی کریم علیه الصلات والسلام ګوندی جوړی په جنت کې کوم دوستانو چې د دولتامونو سره د مایوبینو سره د معلولینو سره د افغانستان د مظلوم ملت سره د دې ولس سره مرسته کړې ده الله تبارک وتعالی دې د هغې په صدقاتو کې دی ته دنیاوي او اخروي بدلی ورکړي او الله عز وجل دې د نبی کریم علیه الصلات والسلام ګاونډتوب په جنت الفردوس کې د هغې سره نصیب کړي دویمه زما خویندو ورونو د عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه مؤسسې همکارانو دغه دولتام چې نن زموږ د مشران دلته راغلي دي د دې دولتام سره تاسو مخکې مرسته کړې ده دغه تعمیر چې تاسو ویني څومره شوی ده د دې باقي منده کم چې د عمار مسایل دي دا تیرو کې تاسو پوره سهم اغستی ده الله تبارک وتعالی دې تاسو ته په باقیات او صالحات او صدقه جاریه کې حساب کړي باقی منده اوس چې کم د دې ضرورت د اولی ضرورت دا ده شي د دې اضافي اعمار چې ده د دې لنټر ده چې دا یو ډیر زمونږ په وس کې درنه مونږ ته ښکاره کیږي خو زما امید دا ده چې تاسو خویندې ورونه د تیر بصیر باندې اخلاص وکړئ زه امید لرم چې الله پاک به دا مشکل هم حل کړي دا به هم ستاسو دپاره صدقې جاري وګرځېږي په دې رابطه باندې مونږ دې مشرانو ته د دې دقیق معلومات ورکړل چې دې به ورباندې خپل مسلکي انجینر صاحب سره مشوره وکړي چې دې څومره مصارف کیږي نو هیله مې دا ده چې څنګه مو مخکې د نورو دولتامونو سره د نورو مدارسو سره د نورو مسکینانو فقیرانو سره مرسته کړې ده همدا قرنګي زمونږ د دې دولتام د دې د پوشش د دې د لنټر د دې په رابطه باندې اخلاص وکړي مونږ به د الله تبارک وتعالی نه دا دعا کوو او زمونږ ټول ایتیمان بچیان څه کم سل نفر دي چې زیر تعلیم دي اوس هم الحمدلله هم دینی علوم وي او هم عصري علوم وي هغې ته مو مخکې مې ویلي دي هغوی او د هغې فامیلونه زمون د مدرسې استادان زمون منسوبین څومره دوستان چې دي په عامو مجالسو کې په عیدګاه کې په د جمعې په تقریرونو کې د جمعې په منځونو کې مو تاسو ته دعاګانې کړي الله ورباندې شاهد ده او بیا به یم کوو دا ستاسو مونږ باندې حق ده چې تاسې زمونږ د ولس سره مینه لري زمونږ د یتیم کفالت کوي مونږ به تاسو ته دعا کوو رب کریم نه غواړو چې رب کریم مو د قیامت د سختو نه د قبر د سختو نه الله عز وجل ستاسو حفاظت وکړي او دغه صدقه د حدیث په بنا باندې نبی علیه السلام فرمایي د قیامت په ورځ باندې به دا انسان دپاره سوری چې په ورځ باندې الله د عرش د سوری نه بغیر بل سوری بنی زمونږ د الله نه سوال هم دا ده چې رب کریم ستاسو صدقې ستاسو د خویندو د ورونو زمونږ د دې ګران الحافظ زبیدي چې اوس د دې دولتام سره مرسته کړې ده او رالېږلې ده الله تبارک وتعالی ستاسو ټولو همکارانو د دې اضافي توفیق هم درکړي او رب کریم دې تاسو د دنیا او د آخرت د مصیبتونو مخې ته ودرې الله عز وجل دې تاسو د ټولو مصیبتونو د ظاهري او باطني امراضونو د ذلت نه ستاسو ستاسو محترم فامیلونو ستاسو هم نظری همکاران د ټولو مت په شمول باندې ستاسو د صدقو په توفیل باندې الله د ټولو مصیبتونو نه وساتي الله عز وجل دې د قبر او د حشر سختي در باندې اسانه کړي رب کریم د نبی علیه الصلاة والسلام په مبارک لاسونو باندې د حوض کوثر او نصیب کا او رب کریم در رفیع نبی صلی الله علیه وسلم ملګری په جنت کې کا او الله دې ستاسو د اخلاص په بنا باندې زموږ ګناهونه معاف کړي او رب کریم دې ستاسو د اخلاص په بنا باندې په دې خیر به کار کې زموږ هم برخه وکړي زموږ خدای یو فریاد دا یو आवाज دا یو دعا ده
یو التماس یو وختنه ده نور موس کې بلبد سنی خو الله تبارک وتعالى تاسو ته غوړ رب کریم اخلاص قبول کا نو د نور همکاري او تاسو د صدقو په هیله باندې چې یو ورځ دې ته وتور سی ګو چې دا لنټر شي دا باد شي او تاسو سرګي د ګلالې یتیمانو په تعلیم او تربیه باندې یخ شي خوږی شي شغید التناس او تاسو به د تعمیر کې تاسو په صدقو کې د دین زکی عصري علوم زکی دینی علوم زکی او پاینده ژوند کې د خپل کورنۍ لپاره خود کفا اوسئ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دعا ختم کن نو کا دعا کرے الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الله زمون دار تر د خپل رضا لپاره وګرځي الله دا مشران علماء دل تراغلی جی سب دی راغلی دی نبی کریم په دی ګرمي کې ولړ دی الله د دې قربانی د دې اخلاص په نتیجه کې د قیامت د سخت ګرمي نه الله دې حفاظت وکي الله د عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه مؤسسی همکاران دغې مؤسس دغې همکاران مالی او معنوي فزیکی تور باندې عالمي مخلصین ملګری رب کریم دنیا او اخرت عزتونه ورته نصیب کړي الله کمه صدقې شو مخې کړي انده کې الله نعمت البدر ورته نصیب کړي الله د دوی او د دې اولادونو د دې محترم او فامیلونو حفاظت وکړي یا رب کریم د دې برکات د دې په اولادونو کې پیدا کړي یا الله کم صدقې چې کړي دي الله د قیامت د حشر او د نشر د سختي او د تکالیف مخې ورته ودره صحابي فرمایلی دي چې صدقه د رب کریم غضب سړی الله د الله غضب ستاد غضب مخې ته زمونږ دوستانو صدقې ودره الله د قبر د عذاب نه حفاظت کړي الله زمونږ دوستانو د صدقو په بدل کې الله دې د عذاب د قبر نه محفوظ کړي الله د قیامت پر ورځ باندې سورې جوړي صحابي فرمایلی دي رب کریم زمونږ دوستانو صدقې د خويند او دورونو او د دې د همکارانو الله د قیامت پر ورځ باندې دې ته سورې جوړ کړي الله صحابي فرمایلی صلی الله علیه وسلم چې صدقه د قیامت پر ورځ باندې د انسان او د جهنم ترمنځ حائل او پرده جوړيږي الله زمونږ د مخلصو دوستانو خويند او دورونو صدقې د دې لپاره د جهنم نه د پناه او د پردې سبب وګرځي الله په صدقه باندې تر راضي کیږي رب کریم صحابي صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الله ته زمونږ د دوستانو ناراضي شي د خويند او د دورونو الله د فامیلونو نه د همکارانو الله ته راضي شي صحابي فرمایلی صلی الله علیه وسلم د یتیم کفالت کوونکې د هغې د تربیې د هغې د غذا او د هغې ترتیب کوونکې یا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د جنت کې زما ملګری الله زمونږ د دوستان د نبی علیه الصلاه والسلام ملګری وګرځي یا رب کریم څومره صدقه دې کړي قبول او منظور کړي زمونږ د وطن یا الله ثابت قدمه په دې امن او په ثبات باندې ولري الله زمونږ د نظام ثابت قدمه کړي الله ټولې دستې د دشمنانو د اسلام ظاهري او باطني الله ته شنډي کړي دا ملګری چې راغلي دي حجي صاحب دی مولوی صاحب دی همکارانی الله سفر به خیر باندې کړي دنیا او د آخرت عزتونه نصیب کړي وصلی الله علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.